अस्सलाम वालेकुम मलगरो नन बमुजा de कुरान पाक पश्तू तर्जुमे सिलसिले के de सूरा बकरा 43 नंबर यानी 43 नंबर आयात 90 से तर दे शपेज सल्वेश्ताम यानी 46 नंबर आयात पोरे दा बमुजा इंशाअल्लाह चियायु और इधे वो तर्जुमा को पश्तू के हाँ और उर्दू के वो हाँ इधे सबटाइटल्स अरसी भी सरा यानी पटाई बोए सर अरसी और अंग्रेज़ी के वो हाँ दे सबटाइटल्स अरसी नमल करो चलो शुरू करो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह नोम सरा शुरू करो चागा डेर मेहरबाना दा डेर रहम कौन कदा वाक़ीमुस्सलात और अलमुन्स कायम को यानी दा अलमुन्स कायमावन यानी न सिर्फ खपल अलमुन्जमन दे दरिदन दी बल्कि नूर खाल को ता हाँ दा वियन दी और आगा हाँ पो अलमुन्जमन दे दरवन दी वाक़ीमुस्सलात और अलमुन्स कायम को व दरो व आतुज़ ज़कात और ज़कोत वेर को इनफिरादी शक्ल के हाँ और इज्तिमाई शक्ल के हाँ वरकऊ मार राकीन और रकू वको रकू कवने वाला सरा रकू यानी टिटशो चाहता टिटशो अल्लाह ताला ता टिटशो अल्लाह ताला ता टिटशो दे अगी हुक्मुना ओमनो दे अगो खालको सरा चित्सुक अल्लाह ताला ता टिटीजी और दे अल्लाह ताला हुक्मुना मनी दा द्रे हुक्मुना वेरकड़ अल्लाह ताला तअमुरून अन्नास बिलबिर आया तो सो हुक्म मेरकाओ दे शू खबरो खालको ता तअमुरून अन्नास आया तो सो हुक्म मेरकाओ खालको ता बिलबिर देने के यानी दे शू खबरो व तंसौन अनफुसकुम और खपल जुनून है तो सुना एर दी यानी तो सो नूरो खालको ता खुया हो चे दे अल्लाह हुक्मना ओ मनो और दाल तक तो सुना गाठ हुक्म दे अल्लाह ताला वाला पुती कीजी तो सो खपल जुनून एर दी व तंसौन अनफुसकुम और तो सुना खपल जुनून एर दी व अंतुम ततलून अल किताब और तो सो शपारिज लगायो ताकि तो सो पढ़ाओ वो यानी ना किमचे तौरेत ता किमचे इंजील दा किमचे ज़बूर दा तो सो शपारिज लगायो दा तो सो तिलावत को व अंतुम ततलून अल किताब उस दाल तक भी अपदग हुक्मों के भी मुझे कुरान पाक वाला हाँ पके शामिल जू चे व अंतुम ततलून अल किताब और तो सो किताब आयो यदि तिलावत कहो अफला ताकिलून ब्या हाँ तो उसका आकल न दिरसी इधर की किताब न तो सो नसीहत न उखलो तो उसका ब्या हाँ आकल न दिरसी आपला उस बड़े खबर तरफ था तवज्जो अल्लाह ताला दिमुजा अड़वी तवज्जो था शायद हकीमा खबर दो वस्ताइनु बिस्सब्र वस्सलात ए मो मदद ओखलो अल्लाह ताला मदद दितशी सरदा दल तक उस अल्लाह ताला वज़े कई यदि मो मदद ओखलो वस्ताइनु ए मो मदद ओखलो बिस्सब्र सबर सरा सबर यो दागदा चे तो तचा सदा से गलत खबर वकड़ी तो सबर वकड़ा
یو خو دا صبر شو. یو صبر هغه ده چې الله تعالی رژې میاشت ارلژلې یا رژا نفلي رژا دو یا فرضي رژا دو، نو دې ته هم صبر یې شي. نو دا دوه طریقو باندې د صبر یا خو چا څه دې ته ویل ته به دال نه وخلې اگر چې ته یو خوستی شي ته به دال نه وخلې او صبر وکړې، او یا ته فرضي رژې چې کومې روشي هغه سوتې او وسره نفلي رژې سوتې. والصلات او المنز یعنی توسو د مو مدد اخلو الله تعالی یې صبر سره او المنز سره، هغه چاہے فرضي المنز ده چاہے نفلي المنز ده، الله تعالی مدد دغو دول یارو کرسی. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين وإنها لكبيرة او داغه چې کوم دي دا دوی لیارې چې کومې اوس وشیا شولې دا ډېرې درانې دي، دا ډېرې درانې دي، اگر چې آسونې دي خو ډېرې درانې دي. شیطان به درته مخته مخته ترڅي، د نفس په مخته مخته درته ترڅي، یای به چې وایي دا به اوس د دې پر اوداس کوې، وایي د دې پر به ته اوس پر شمیته چې کېږې، وایي دا به کوې، یعنی دغه یا اوس بدالو خوستلو وایي د دې هغه نه وه دی مو سره داسې وکړه دا خو به زه پرې نه ږدم، یعنی داسې دغه لیارې ډېرې درانې دي، دې باندې تلل ډېر ګرون دي. وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين مگر نه دي درانې هغو خلکو د پوره چې څوک د الله نه ډریږي، چې څوک د الله تعالی نه ډریږي یا عاجزي کوي. عاجزي کوي یعنی ځون ډېر معتبر نه ګڼي، ځون ته په صفر کې ضرب ورکړي چې بس هر څه صفر دي زه نشته یم، او عاجز شي چې هر څه دا نو الله ده. نو علی الخاشعين یعنی دا الا علی الخاشعين مگر نه دي درانې په هغو باندې چې څوک عاجزي کوي یا څوک د الله تعالی نه ډریږي. الذين يظنون انهم ملاقو ربهم، اوس دا څوک خلق دي؟ دا خاشعين چې دي دا چې عاجزي کوي د الله نه ډور کوي، دا کوم خلق دي؟ الذين آغا خلق يظنون چې آغا دغه ظن لري یعنی یقین لري، آغا دا یقین لري انهم ملاقو ربهم چې دوی بو خپل رب سره ملاقات کوي، یعنی یوانه یوه ریز به داسې رسي چې دوی بو خپل رب سره بالکل مخامخ وي او رب سره به د دوی ملاقات وي، او هغه به د دوی نه یعنی هغه د دوی په هر عمل باندې خبر ده، او هغې سره د دوی ریکارډ ده، او هغې سره د دوی د مخته ژوندونه فیصله ده چې هغه به جنت ته لږي یا به دوزخ ته لږي. وانهم الیه راجعون او هغې طرف ته به دوی وردرومي، یعنی یوه نه یوه ورځ به دوی ملاقات خامخا سره کېږي. داسې سړی نشته چې هغې ملاقات به د رب سره نه کېږي. نو ملګرو نن دغې ځای رسې مخته بیا د بني اسرائیلو کیسه شروع ده، خو دا راکو په دغې ځای باندې ختم شول. نو مخته بني اسرائیلو کیسه په نعمتونو باندې هدو چې کوم نعمتونه په باندې ورغلي دي، نو هغې رسې اجازت وکړو. الله حافظ.